بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. محترم الله رب العالمين دا سورة الكهف بآخرني آيات كي يو خبر كري دا چي ديت بايد هر مسلمان فكري بدي آيات كي الله رب العالمين فرماي فمن كان يرجو لقاء ربه توك چي أميد لري د خپل رب د ملاقات، یعنی دا عقیده لري چې زه به د رب العالمین سره مخامخ کیږم او د هغه سره به زما ملاقات کیږي، نو هغه دې دا یو کار وکړي، هغه دا چې فليعمل عملا صالحا، هغه دې نیک عمل وکړي او خالي لاسونه دې د رب العالمین دربار ته نه ورځي. او دا ځکه چې په ورځ د آخرت کې یا په ورځ د قیامت کې چې مسلمان ته غټې منزلې او غټې مرتبې ملاویږي، دا انسان ته په نیکو اعمالو باندې ملاویږي. الله رب العالمین فرمایي په سورة الاعراف کې وتلک الجنة التي اورثتموها بما كنتم تعملون، دا هغه جنت ده چې تاسو ته په میراث کې درکړی شو په سبب د هغه عملونو چې تاسو به کول. نو نیک عمل چې دی دا د انسان دپاره ډیر لازمي دی. بل الله رب العالمین فرمایي چې ولا یشرک بعبادة ربه احدا، او که چیرته ته نیک عمل کې او عبادت کې د رب العالمین، نو د الله سره به په عبادت کې څوک نه شریکه.